أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض، ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. صدق الله العلي العظيم. البقرة سورة آيات نمبر 222. فدي آيات كريمك الله تبارك وتعالى يوبل حكم بياني ده هاغا زايا سخاة نوي باب شروسو كستاسو يادي التمويل چه دا باب البر دي دا دي زايا سخاة شروع بيا دا سورة ترپايا پر يوبل باب خلاصو چه پا دي كبا احكام دا شريعات مقدسة بيانيشي دا هاغا زايا سخاة را شروع دا نلسم حكم دي چه الله عز وجل اي بياني او دا حكم دا حيز پا عربان دي دي یا هغه میاشتنی ناروغي چې وشج ته په میاشت کې پیښیږي د دغه حیض د ناروغي اړوند حکم دی. دغه میاشتنی ناروغي چې شج ته پیښیږي د دې په اړه باندې چې په دې آیت کریمه کې حکم بیان شوی دی تاسو څو خبرې په نظر کې ونیسئ. لومړی خبره دا چې د دې آیت کریمه شان نزول بیان دوهم دا چې دغه میاشتنی ناروغي وشج ته پیښیږي د دې په اړه باندې ځینې احکام بیان کړو. او دریم دا چې په دې آیت کریمه کې تفسیر او ترجمه څه ده دا به بیان کړو. مخکې تر دې چې د آیت کریمه له نازل سوی نه و په کفارو کې متعدد احکام وه. بعضو خلکو دا عادت درلود چې کله به ښځې ته میاشتنۍ ناروغي پیښه سوه دا ښځه به یې نجسه بلل، د دې سره به یې ناسته جایزه نه بلل، د دې د لاس خواړه به یې جایز نه بلل، د دې سره به یې خبرې کول جایز نه بلل، بلکې دا به یې په یو خاصه او جلا کوټه کې بندي کړې وه، هلته به یوازې اوسېدل. او بعضو خلکو یهودیانو نصرانیانو بیا نورې متعددې عقیدې درلودې چې په هغو کې یوه خبره دا وه چې نصرانیانو نصاراوو د حیض په وخت کې د ښځې سره جماع کول جایز بلل. بعضو به بیا دا عادت درلودې چې د حیض په وخت کې به یې د ښځو سره لیواتت کاوه. او دې ته ورته ځینې خبرې نورې هم وې چې مبارک صحابه راغلل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه یې پوښتنه وکړه چې ای د الله رسوله، دغه د حیض ناروغي چې ښځو ته پیښیږي په دې اړه باندې شرعي حکم څه دی؟ د الله عز وجل هدایت او ارشاد څه دی؟ الله تبارک وتعالی د آیات کریمه نازل کی او په دې آیات کریمه کې وفرمایل چې دغه مبارک صحابه به ستا څخه د حیض په اړه سوال وکړي، ته ورته ووایه چې دا د نجاست یو ضرر یو د تکلیف شی دی، نو تاسو د ښځو څخه لیرې اوسي، یعنی جمع مه ورسره کوي تر څو چې دا ښځې د حیض څخه پاکې سوي نه وي. دا آیت کریمه نازل شو. نصاراو چې جمع جایز بلل هغه حکم یې رد کړي. یهودیانو یا ځینو مشرکانو چې بیخي خبرې ورسره ناجایز بللې دا یې رد کړي. او یا ځینو نورو خلکو چې بد رواجونه درلودل لکه لیواتت هغه یې رد کړي. دا خو د دې آیت کریمه شان نزول شو. اوس د دې ناروغي اړوند احکام څه دي؟ د ناروغي اړوند احکام دا دي چې دا میاشتنۍ ناروغي دا هرې ښځې ته په میاشت کې یو ځلې راځي. په دې کې د الله عز وجل حکمت دی، په دې کې مصلحت دی. کله چې دغه ناروغي دې ښځې ته راغلل، دا ښځه به په دغه شپو کې لمونځ نه کوي، په دغه شپو کې قرآن عظیم شان ته لاس نسی وروړلی، او په دغه شپو کې د خاوند جمعه ورسره جایزه نه ده، په دغه شپو کې زیارت طواف نسی کولی،
البته عام اذکار ویلی سي، ذکر کولی سي، سلام ویلی سي، د سلام جواب ویلی سي، او د لاس خواړه یې پاک دي، خوله یې پاکه ده، که چیرې ماشوم ته شیدې ورکړي څه خبره نشته پکښې، ځکه انسان الله عز وجل صاحب کرامت پیدا کړی دی. د انسان په سخورده یعنی ناړه او خلا دا که سړی د جنابت په حالت کې وي، حتی که یو سړی کافر وي چې پر بدن یې بل نجاست نه هم پاک، او که چیرې قرآن عظیم شان تلاوتوي د هغه اجازه ورته نشته، نه به لاس قرآن عظیم شان ته وروړي او نه به په خوله باندې قرآن عظیم شان وایي. البته د تعلیم په اړه باندې که یوه ښځه معلمه وي او یا ښځه متعلمه وي، په دغسې صورت کې علماو یوه حیله جوړه کړې ده. هغه حیله دا ده چې په یوه ساعه دې بشپړ آیت نه وایي، نیم آیت که په یوه ساعه ووایي، هغه نیم آیت که په بله ساعه ووایي پروا نه کوي. بل خبره دا ده چې دغه د حیض ناروغي زموږ پر مذهب باندې یعنی حنفي مذهب باندې هغه لږه اندازه یې درې ورځې ده. که یوې ښځې ته یوه شپه یا دوې شپې کومه ناروغي ښکاره سوه، بیرته ورکه سوه، نو دا دې پوه سي چې دا حیض نه دی، کومه بله ناروغي ده، لمونځ به کوي. او همدا ډول هغه لوړه اندازه یې لس ورځې ده. تر لس ورځې که ناروغي زیاته سوه، هغه حیض نه بلکې استحاظت یا کومه بله ناروغي ده، دا ښځه به خپل لمونځ کوي، روژه به نیسي. بل حکم دا دی چې په دغه شپو کې که چیرې ښځه لمونځونه نه وکړي، هغه لمونځونه بیرته راګرځول نه غواړي، خو په دغه شپو کې که د رمضان المبارک میاشت برابره سي او روژې وخوري، د هغو روژو قضا بیرته ورباندې شته. وجه دا ده چې دا لمونځونه هره ورځ وي، په شواروز کې پنځه لمونځونه وي، نو که چیرې دا ښځه مکلفه سي په لمونځو راګرځولو باندې، دا به په حرج او تکلیف کې واقع سي. بیا به لمونځونه ځینې ګډ وډ وي، هره میاشت به د لسو، د اتو ورځو یا د اوو ورځو لمونځونه د دې پر ذمه پاتې وي چې دا په هغو لمونځو راګرځولو اخته وي، ټول به ځینې ورک سي. حرج او تکلیف به وي او په روژه کې تکلیف نشته، ځکه دا په کال کې یوه میاشت راځي. او بل حکم دا دی چې دغه ښځه چې میاشتنۍ ناروغي ورته پیښیږي، دا یوه مفتدعه ده او یوه معتاده ده او یوه متحیره ده. مفتدعه ښځه هغه ده چې د لومړي ځل لپاره دغه میاشتنۍ ناروغي ورته پیښه سي. که چیرې د لومړي ځل لپاره د دې د ناروغي پیښه سول او تر لسو ورځو واوښتل، د دې عادت لس ورځې حسابل کیږي، هغه بلابوت ورځې د دې ناجوړي بلل کیږي، هغه ناجوړي چې مانع د لمانځه نه ده. او که چیرې ښځه معتاده وه، عادت یې هره میاشت اووه ورځې یا اته ورځې یا شپږ ورځې وو، هره میاشت ناروغي ورته راتلل، خو دا یوه میاشت یې ناروغي تر خپل عادت ډېره، نو که چیرې پر لسمه ورځ ودرېدل، د دې دا ناروغي لس ورځې حسابل کیږي. او که تر لس ورځې واوښتل، بیرته هغه د عادت ورځو ته یې ناروغي رټېږي، دا به لابد د عادت تر ورځو دا استحاظت یا کومه بله ناروغي بلل کیږي. متحیره هغه ده چې د هغې څخه د عادت ورځې ورکي او ناروغي یې ډېره وي، نو د دې دپاره د اولې لس ورځې حیض ګڼل کیږي، وروسته بیا پنځلس ورځې طهر بلل کیږي، بیا لس ورځې حیض د دې بلل کیږي. او بل حکم دا دی که چیرې یوه ښځه حامله وه، حملداره ښځه وه، هغې ته میاشتنۍ ناروغي نه راځي، که احیانا ناروغي راغلل، هغه حیض نه ګڼل کیږي، دا به خپل لمونځ کوي. بل حکم دا دی چې یوې ښځې ته که ناروغي راغلل، د ناروغي څخه پاکه سوه، لسمه ورځ یا دولسمه ورځ بیا ناروغي ورته پیښه سول، هغه حیض نه بلل کیږي، هغه استحاظت بلل کیږي، ځکه د طهر یا د هغه ورځو چې پاکې دي، د هغو لږه اندازه پنځلس ورځې دي. که تر پنځلس ورځو کمه ناروغي راغلل، دا ښځه به خپل لمونځ کوي، روژه به نیسي، که میاشت روژه وه. او بل حکم دا دی چې احیانا که چیرې ښځه د حج یا د عمرې په سفر ځي، ناروغي ورته پیښه سي، نو په دې صورت کې به دا احرام تړي، د احرام جامې به واغوندي، د احرام نیت به وکړي. البته هغه دفل چې د احرام دپاره کیږي، هغه به نه تلبیه به ووایي، مکې مکرمې ته به ولاړه سي، خو هلته به مسجد حرم ته نه ورځي، په خپله عماره کې به انتظار کوي تر څو دا ناروغي یې ولاړل، هغه وخت پوره سو، بیا به ورځي طواف وکړي، طواف اجازه ورته نشته. دا حیض مانع د احرام نه دی، خو مانع د طواف دی، طواف به نه کوي، بس هلته به اوسي. هر کله چې ناروغي ښه سو، بیا به ورځي طواف به وکړي، صفا او مروه به وکړي، بس عمره خلاصه سوه. او که چیرې داسې سوه
چې د حج په موسم کې په منځ کې ناروغي ورته راغله. په دې منځ کې دا په دې میاشتنی ناروغي کې کولی سي چې مینا ته ولاړه سي، عرفات ته ولاړه سي، مطلق وقوف کولی سي، خو لمونځونه به نه کوي، او بیا بیرته مزدلفې ته راسي، جمرات ولي. دا ټول اعمال د دې اجازه سته، خو د طواف اجازه نشته. په کومه ورځ چې دې دا اعمال پوره کړل چې میاشتنۍ ناروغي له منځه تللې وه، هغه دم د شکرې چې حلال کړي، را به سې طواف زیارت به وکړي که نه انتظار به وکړي. او که چیرې داسې سوه چې د دې وخت پوره شو، تیاره ځینې راتلل او طواف زیارت یې نه و کړی. طواف زیارت خو فرض دی، د هر څه علاج کېږي، خو د فرض عمل علاج نه کېږي. نو بیا فقهاو دا اجازه ورکړې ده، که چیرې نور انتظار نه کېدی، وخت پوره شو، نو بیا به طواف زیارت د هغه حیض په حالت کې وکړي او بدنه به حلاله کړي، اوش به حلاله. وعلی کل الحال، بعضې ښځې دا عادت لري چې کله د روژې میاشت راشي، وایي زړه مې غواړي چې دا ټوله میاشت روژه ونیسم، نو قسم ګولۍ استعمالوي یا دوا استعمالوي. دغه دوا استعمالول په دې نیت چې ټوله میاشت روژه ونیسم، دا علماو ښه نه دي بللي. که څه هم روژې خو یې صحیح سوې، لمونځونه خو یې صحیح سوه، په دوو وجو باندې. یوه وجه دا چې دغسې ګولیانې اتمن دا نقصانات لري، یو څوک نسي کولی چې خپل ځان ته نقصان ورسوي. او دوهمه وجه دا ده چې الله تبارک وتعالی یو چا ته اجازه وکړل چې تا ته روژه خوړل جایز، تا ته لمونځ نه کول جایز. د دې معنا دا ده چې الله تبارک وتعالی د دغه ثواب تا ته درکوي، ته د الله حکم ته تغییر مه ورکوه. الله چې خلقت ته یو چا کړی دی، هماغسې دې اوسي. په دې کې د الله حکمت وي، په دې کې د انسانانو لپاره ګټې وي. الله عز وجل چې طبعي جوړښت د یو چا کړی دی، هغه ته تغییر ورکول نه دي پکار. دا د حیض اړوند ځینې هغه مشهور احکام و. دا دوهمه خبره شوه. درېیمه خبره نو د دې آیت کریمه ترجمه او تفسیر دی. اوس راځو ترجمې او تفسیر ته. یسألونک، دی به سوال ستا څخه وکړي، عن المحیط، د حیض په اړه باندې. قلت، ورته ووایه ای پیغمبره، هو اذن، دا یو ضرر دی. اذیه اصلا تکلیف ته ویل کېږي، او دلته مراد د اذیه څخه قدر او محله، دا نجاست دی یا ځای د نجاست دی. فاعتزلوا النساء، تاسو د ښځو څخه لیرې سي، في المحيض، د حیض په حالت. ولا تقربوهن، تاسو دې ښځو ته مه نږدې کېږي، حتا یطهرن، تر هغه مهاله چې دوی پاکېږي. اوس نو یوه مسله دا سته، که چیرې د یوې ښځې عادت اووه ورځې وي، مثلا د ناروغۍ څخه چې فارغه سوه، نو تر څو چې غسل یې نه یې کړی، یا یو ادنا وخت د لمانځه ورباندې تیر سوی نه یي، د خاوند جمع کول ورسره جایز دی. او که چیرې د ښځې عادت لس ورځې و، لس ورځې د پروالې سره جوخت کوي چې غسل نه یې کړی، بیا هم د خاوند جمع ورسره جایز. او دا مسله هم کتاب راوړې ده، که چیرې یو څوک په ناخبرۍ باندې د حیض په حالت کې د ښځې سره جمع وکړي، دا ګناه ده. او که خبرې ستره ګناه ده، که ناخبر وي، په ناخبرۍ سره دا کار وکړي، بیا هم کفاره ادا ده چې یو دینار دې صدقه کړي. یو دینار چې په اوس بازار کې شاوخوا 40,000 کلدارې قیمت لري، یو دینار دې صدقه کړي. الله عز وجل فرمایي، وایي تر هغه مهاله مور ته نږدې کېږي تر څو چې دوی پاکېږي. فإذا تطهرنا، كلا چدی پاکی سوی، فأتوهن، تاسو راتل و دی شزو توکی، من حيث أمركم الله، دا حق لاری سخه چی الله عز و جل تاسو ته حکم کړی دی. یعنی دا چی دا شزی سر دا جمع چی کم طریقه دا پر حق باندی تاسو یو زیوالی و سر وکی، او دا لیواتت دا دی سزان و ساتی. إن الله یقینا الله فاک، يحب التوابین، توبه قبلون کی خوشی، ويحب المتطهرين، او هغه کامل پاکی کون کی چی د نجاست او د مرداری او سخلیری پاتی دون کی وی، پاکوالی خوشون کی وی، دا سه کسان الله خوشی. نساؤکم حرث لکم، فأتوا حرثكم أن شئتم. پتی ځای کې الله تبارک وتعالى یو بل حکم بیانې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل امتانو ته د ژوند په هر اړخ کې تمام احکام بیان کړي دي، د الله د لوري څخه یې راوړي دي. هغه که په نکاح کې وي، هغه که د خپلې مېرمنې سره د ګزارې په اړه وي، که تجارت وي، که د خلکو سره په راشه درشه او ګزاره کې وي، په ټولو اړخونو کې هیڅ اړخ داسې نه دی پاتې سوی چې پیغمبر
صلى الله عليه وسلم خپل امت ته لار شوونی نه خو تر اسلام مخکې جهالتونه و بعض کسان داسې و چې د شودو سره لیواتت کول هم جائز بلل یهودو بیا دا عقیده درلودل چې یو څوک د خپلو شودو سره جمعه کوي نو یوازې به مخ په مخه وي او که چیرې جمعه د خپلې ښځې سره په قبول کې وکړي خو د مخ په خیره بل طرف اغتجاع پر اړخ یا پړې مخې دا یې ناجائز بلل الله تبارک وتعالی دا آیت کریمه نازل کړي چې ښځې ستاسو دپاره کښت تاسې د خپل کښته څه استفاده کولی سئ تاسې د خپلو ښځو سره جمعه کولی سئ د هغه طرفه چې الله درته اجازه کړې ده نو چې تاسې په هغه ځای کې چې الله درته اجازه کړې ده چې قبول دی په هغه کې جمعه کولی سئ په هر طرف باندې هغه قیام قعود ارتجاع اقبال ادبار تاسو شیان ایرانه کړی کولی واتت کول حرام دی ځکه الله تبارک وتعالی فرمایي نساؤکم حرث لکم شج ستاسې دپاره ستاسې کښت فاتو حرثکم تاسو خپل کښت ته راتګ کوئ انا شئتم څنګه چې ستاسې خوښه وي او وقدمو لانفسکم او وړاندې استوي څه هدایاوي د اعمالو لانفسکم د خپلو ځانو دپاره قیامت ورځ چې راځي چې لا تاسې نه یاست للي لا مو د دنیا رخصت نه یې اخیستی تاسې څه اعمال واستوئ چې هغه بیا ستاسو دپاره توشی سي او ستاسو د ژوند د سمولو لپاره وسیلې سي څه نیک اعمال وړاندې واستوئ واتقوا الله د الله څخه وویریږي وعلمو تاسو پوه سئ ان په تحقیق سره کوم تاسو ملاقو د الله سره ملاقي کیدونکي یاست او وبشر المؤمنین او مؤمنانو ته زیری ورکه چې څوک د الله عز وجل اطاعت کوي د الله احکام مني هغه ته زیری د جنت ورکه او تا ورته وایه چې تاسې د الله سره ملاقي کیدونکي یاست اعمال مو ښه دي تاسې به د هغې ورځو د سختي خلاص یاست او کم کسان چې اعمال یې بد دي هغوی به په هغه ورځ باندې سزا ویني هیڅ فرق خلاصېدلی نه سي بس ښه اعمال څه دي د الله دا احکام چې زده یې کړه او په خپل ژوندانه کې عملي کړه دغه احکام چې دې په ژوندانه کې عملي کړل بس د هغه نیک انسان دی سبحان ربک رب العزت عما یصفون.